نن غواړو د یوې مهمې او حیاتي پروژې په اړه خبرې وکړو چې د کابل ښار د زرګونو خلکو ژوند بدل کړی دی. له پګمان څخه کابل ته د څښاک د اوبو د لیږد پروژه د افغانستان یوه له سترو پیچلو زیربنایي پروژو څخه ده. له ما سره راشئ تر څو د دې سترې پروژې ګام په ګام پوه شو او وګورو چې دا پاکې او تازه اوبه څنګه د کابل د خلکو کورونو ته رسیږي. له پګمان څخه کابل ته د څښاک د اوبو د لیږد پروژې پیل له کلونو راهیسې په اجنډا کې دی. دا پروژه د څښاک د اوبو د برابرولو په موخه پلان شوې ده. د کابل ښار د مخ پر ودې نفوس لپاره پیګمن د اوبو د بډای سرچینو له امله د اصلي سرچینې په توګه غوره شوې و. دا پروژه د 200 میلیونه افغانیو په ارزښت پلی شوې ده. د 1,300 مترو په اوږدوالي سره د 1,000 متر مکعب ذخیره کولو سره د کابل پورته باغ کې ښار چې د ریګ ریشانو، کوډسنګي، دیبوري، کارتما مارین او کرکان په سیمو کې 14,000 کورنۍ لري او نورې ګاونډي سیمې له اوبو ګټه اخلي. په لومړي سر کې مفصل د پګمان د اوبو د سرچینو په اړه څېړنې ترسره شوې. په دې څېړنو کې د اوبو کیفیت او د ځمکې لاندې زیرمو ته لاسرسی شامل و. د سرچینو له تایید وروسته د نل لیکې د پلان کولو مرحله پیل شوه. د نل لیکې لپاره د سمې لارې د ټاکلو لپاره د ساحې مفصل نقشه ترسره شوه. په دې نقشه کې د ځمکې لوړوالی او د پغمان او کابل ترمنځ فاصله په پام کې نیول شوې وه، لکه د ځمکې لوړوالی او د پغمان او کابل ترمنځ واټن په پام کې نیول شوې. موخه دا وه چې له تخنیکي ستونزو پرته کابل ته اوبه ورسیږي. په لومړنیو ګامونو کې د ځمکې کیندل او د پایپونو نصب کول شامل و. د دې هدف لپاره د درنو ماشینونو ماهرو افرادو څخه کار اخیستل شوی. په دې مرحله کې د پایپونو فټینګ کیفیت ته ډېره پاملرنه شوی. پایپونه د فشار او د کړتیا مقاومت لرونکي موادو څخه جوړ شوي دي. دا پایپونه باید د اوبو لوی مقدار لیږدولو وړتیا ولري. د دې دلیل لپاره لوی قطر پایپونه کارول شوی. ټولې اړیکې په احتیاط سره چک شوي او د اوبو د ضایع کېدو مخنیوي لپاره کلک شوي. برسیره پر دې د پایپ کولو هرې برخې لپاره تخنیکي ازموینې ترسره شوي. دا ازموینې د لیکې نشتوالي او د سیستم موثریت ډاډ ترلاسه کولو لپاره ترسره شوي. د پایپ لاین لاره له پګمان څخه کابل ته ډیزاین شوې تر څو لږ تر لږه طبیعي خنډونه ولري. دا لاره د هغه ځایونو څخه تیریږي چې لاسرسی ورته اسانه وي. دا هم هڅه شوې چې د استوګنې او ګڼ نفوس سیمو څخه ډاو شي. په ځینو ځایونو کې دا اړینه وه چې پایپونه د ځمکې لاندې تیر شي. د دې کار لپاره د ځمکې لاندې برمه کولو تخنیکونه کارول شوي. دا تخنیکونه د چاپیریال د زیانونو په کمولو کې مرسته کوي. د سیستم پایښت زیاتولو لپاره پایپونه د محافظ سره پوښل شوي. پرتونه دا پرتونه د سخت چاپیریال شرایطو په وړاندې د پایپونو مقاومت زیاتوي. دوی همدارنګه د سخت چاپیریال شرایطو په وړاندې د پایپونو د وخت څخه مخکې مقاومت مخه نیسي. دوی همدارنګه د پایپونو د وخت څخه مخکې ویجاړولو مخه نیسي. د پروژې ټول پړاوونه د لاندې ترسره کیږي. د تجربه لرونکو انجنیرانو سارنه دا معاینات د نړیوالو معیارونو سره موافقت ډاډمن کولو. دا د پروژې پلي کولو کیفیت ښه کولو کې مرسته کوي. د پایپ لاین په اوږدو کې د پمپ کولو سټیشنونه هم نصب شوي. دا سټیشنونه د اوبو فشار لوړولو کې مرسته کوي. له دې سټیشنونو پرته به کابل ته اوبه په اسانۍ نه رسي. د پمپ کولو هر سټیشن په ځواکمنو پمپونو سمبال دی. دا پمپونه د دې وړتیا لري چې د اوبو لوی مقدار حرکت وکړي. سربیره پر دې د کنټرول سیستمونه نصب شوي تر څو د پمپونو فعالیت وساري. د اصلي پایپ لاین تر څنګ ثانوي لینونه هم جوړ شوي. دا فرعي لینونه د ویشلو کې مرسته کوي. د کابل په بیلابیلو سیمو کې اوبه دوی لري. پرتو سیمو ته د اوبو رسولو کې مرسته کوي. د اوبو د کړتیا د مخنیوي لپاره په لاره کې د پاکولو سیستمونه نصب شوي. دا سیستمونه مخکې له دې چې کیبل ته ورسیږي اوبه پاکوي. دا درملنه کې د تالیک شوي زراعت او مایکرو ارګانیزمونو لري کول شامل دي. همدارنګه په مختلفو ځایونو کې د اوبو د ذخیره ټانکونه نصب شول. دا ټانکونه د بیړني حالت لپاره د اوبو ذخیره کولو کې مرسته کوي. د اوبو د جریان د موقتی مداخله په صورت کې دا زیرمه کولای شي د خلکو اړتیاوې پوره کړي. په نهایت کې د اوبو لیګد سیستم له کیبل سره وصل شو او بد پایپونو لارې د کابل لوی ټانکونو ته رسیږي. له دغه زیرمو څخه اوبه د خاري توزیع شبکې ته لیږل کیږي. د کابل د اوبو د ویش سیستم هم ښه شوی دی. زاړه پایپونه د نوي او مقاومت پایپونو سره بدل شوي. همدارنګه د خاري پمپ کولو سټیشنونه تازه شوي. په دې پروژه کې د خلکو ونډه هم ډیره مهمه ده. ډیر ځای خلک د پروژې په بیلابیلو مرحلو کې همکاري کوي. دا همکاري د پروژې په ښه او چټک پلي کولو کې مرسته کوي. د پګمان څخه کابل ته د اوبو د لیږد پروژه یو شمېر اوسنۍ اړتیاوې پوره کوي او د راتلونکي لپاره هم پلان شوی ده. د پایپونو او تجهیزاتو ظرفیت تومره دی چې د کابل د مخ پر ودې نفوس اړتیاوې پوره کوي. د دې پروژې په بشپړېدو سره د کابل د خلکو د ژوند کیفیت ښه شوی دی. د سکاک پاک اوبو ته لاسرسی د دې پروژې یو له مهمو لاسته راوړنو څخه وه. دغه راز د اوبو د کمښت ستونزې به کمې شي. د اوبو د کمښت اړوند ستونزې به کمې شي.
د دې پروژې د ننګونو په منځ کې لستونزمنو سیمو څخه تیرېدلو. تخنیکي ټیمونه د پرمختللي تخنیکونو په کارولو سره دا ننګونې بریالي کوي. هر ګام په دقت سره پلان شوی او پروژه د چاپیریال د ملحوظاتو سره سم پلی شوې. هڅه شوې چې چاپیریال ته لږ تر لږه زیان ورسوي. په دې نظرونو کې د طبیعي زیرمو ساتنه او د کړتیا کمول شامل دي. کابل ته د پغمان د اوبو د لیږد پروژه په بریالیتوب سره پلی کیږي. دا پروژه د افغانستان یو له سترو زیربنایي لاسته راوړنو څخه بل کیږي. نړیواله او ګورنۍ همداري وره د هغې په پلي کولو کې مهم رول. د دې پروژې په بشپړېدو سره به د کابل د خلکو لپاره د ښې راتلونکي هیله زیاته شي. پاکو پاکو اوبو ته لاسرسی د دوامدار پرمختګ یو بنسټ دی. دا پروژه د یو په دې لار کې مهم ګام. همدارنګه دغه پروژه د افغانستان د نورو ښارونو او سیمو لپاره د نمونې په توګه معرفي شوه. د دې پروژې څخه ترلاسه شوې تجربې کولی شي د هېواد د اوبو زیربنا په ښه کولو کې مرسته وکړي. دا بریا د افغانستان تخنیکی او مدیریتي وړتیاوې څرګندوي.